قلب دا اللہ کلام دیر سپارو تا چی پزڑ کے زی ورک پزڑ کے زی ورک پزڑ کے زی ورک اللہ تعالیٰ پا ذات کی وحدہ لا شریک دی پا صفات کی وحدہ لا شریک دی نہ پا ذات کی شریک شتا نہ پا صفاتوں کی شریک شتا لیکن دا برہان الدین کریڈٹ عظمت رفت شان و شوقت قدر و منزلت دا پارا اور دا دے امتیاز دا پارا رب کائنات چد دیر سپارے یاد کری اللہ دا خپل نموننا چی رحیم ہم دی کریم ہم دی غفور ہم دی شکور ہم دی رحیم ہم دی الحفیظ ہم دی الحافظ ہم دی اللہ دا خپل نموننا یو نم راواغست الحافظ دا برہان الدین نم سر یو زیک نن نپس بدتا برہان الدین نوائی نن نپس بدتا حافظ برہان الدین وائی حافظ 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 برہان الدین وایا سبوائی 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 بولو سبوائی حافظ برہان الدین وایا اور حافظ برہان الدین با سو کسان جنت تبوزی کلو خبری کوئی سو ببوزی ستاسو پا کے شک دی سو ببوزی سو ببوزی سو ببوزی سو ببوزی بل رپاسا زر رازا رپاسی که بل شب سو ببوزی سو ببوزی ہاں سو ببوزی اور صدر مملکت با سو کسان بوزی داخیرن وزیر اعظم بسو کسان بوزی وزیر اعلیٰ بسو کسان بوزی ہاں استاد دیکھلی دا ملک سے بسو کسان بوزی نواب بسو کسان بوزی شیخ بسو کسان بوزی وایا سوک چے میٹرک اکی اب بسو کسان بوزی چاچے بی اے اکڑا ڈبل ایم اے اکڑا پی ایچ ڈی اکڑا ماسٹر یوک دا ساتارہ گریٹ افسر بسو کسان بوزی سو کسان بوزی سو کسان 22 گریٹ افسر بسو کسان بوزی وزیر اعظم بسو کسان بوزی زوایت وزیر اعظم نے دمرہ تورو کی زان دی بوزی حافظ سے بسو کسان بوزی حافظ سمیع اللہ سمیع اللہ دتا بنن نپس سوائے دا سینا سبوائے سو کسان ببوزی سو ببوزی سو ببوزی سو ببوزی سو ببوزی اور بل راشا چاہتا پتہ ہے جدا لس کسان بکم کسانی وجبت وجبت لس کسان با آغا کسانی چی جہنم پہ واجب شوی دا حفظ سے نقیب اللہ نقیب اللہ تبا سوائے یعنی کہ ما خورم دینا سبوائے بولو زد دی حسین افزائی دا پار راغلیم دا دی شاباس راغلیم زکا یہ یورا پاسم نور چا سر میں سکار نشت اخبر کار کوئی قرآن دی یاد کتا سو یاد کر کدا حفظان نو ما پروگرام بجوڑ شویو مفتی سردار لبا چا دعوت ورکڑیو زد حفظان و برکت منم حفظان و برکت او چو سوک برکت نمانی پادی سی بار دیوزی گیر دے بدل کے ورکی گا سنو ستا سنم دی دتا بسوائے حافظ نقیب اللہ خبری دا لس کسان چی دی بوزی دا خپل خاندان خپل پیملینا دا با کم کسانی بولو اگر لس کسان چی جہنم پہ واجب شوی دا حافظ سے با لس جہنمیان زان سر جنت تبوزی پختنو تانا تپوس کم چی دا حافظان لس جہنمیان زان سر جنت تبوزی نبی آوایا دا حافظان جنتیان دکھ ندی وایا وایا دکھ ندی خلق فضاوا دکھ ندی دکھ ندی دا سا خلی بندی چی تاسو بانے سے چل دی دکھ ندی دا حافظان جنتیان دکھ ندی چی دا دی حافظانو دا وجی لس جہنمیان جنت داخلی گی دا حافظان وایا جنتیان دکھ ندی بیا پختونا تاتوین حافظ تا سپک ولی گورے عالم تا سپک ولی گورے مولانا تا سپک ولی گورے قائد تا سپک ولی گورے حافظ سیب تا سپک ولی گورے مجاہد تا سپک ولی گورے پیر سیب بیدبی والے کے دا قاری سیب بیدبی والے کے دا مولانا سیب بیدبی والے کے دا مجاہد تبلیغ والا امیر سیب بیدبی والے کے ہاں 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 جنتیان دکھ ندی دکھ ندی دکھ ندی بل را پاسا دکھ ندی اور
لس بکم کسانی تاسو خپکیږه ما خدا خبره اس ٹک نہ دے ولی یہ بات پرانی ہو چکی ہے کیا ہے اور پاکستان نیا ہے تو علماء دیوبند کی نئی بات سنو نئی پرانے پاکستان میں پرندے اڑتے تھے نئے پاکستان میں پیٹرول ڈیزل اور سی این جی اڑ رہا ہے بس یہ فرق ہے جو اوپر تھے وہ نیچے ہے جو نیچے ہے وہ اوپر ہے نیا پاکستان ہے پرانے پاکستان میں یہ بات پرانی ہو چکی نئی بات کیا ہے یہ نقطہ دا علماء دیوبند بورا ستا سنو میں سیف الرحمن تب سو آئے سم کڑنگی دلی وائے سب وائے پس کچھ پیسے نہیں تاسو خلق وزاوے نا سب وائے حافظ سے بسو کسان بوزی دالس کسان بکم کسانی نجی دا نقطہ اور ستا پلارت پشتا وپات شوی دی تر دی ماما دشتا رور دشتا او حافظانو ستاسو سرپرستان شتا سر خداوی بس نور جبا کار نکی شتا کنشتا وائے کنا حافظانو تاسو تایما ستاسو سرپرستان شتا پلار تر کاکا ماما شتا پلار پا قبر کے پروتی بچی دا قرآن حافظ شتا دا پلار تا پا قبر کے سکون رسیگی نن دا پلار روح مقدس تبنون اطمینان رسیگی زا اغمور تا سلام کم زا اغمور کریڈ تا سلام کم دا اغی عظمت تا سلام کم چی دا پلار دا مرگ نباد خپل بچی قاری سب سر پا مدرس کی نو دا بچی نے دا قرآن حافظ کو چاویر دی چی دا یتیم تربیت نکیگی راشکن دا یتیم تربیت کیگی ظالم راشا دا یتیم تربیت کیگی خودانا بیاو تا پوستم چی اسلام دا پارا شہید شو قرآن دا پارا شہید شو ٹکڑے ٹکڑے شو ستا دا کلی ستا دا وطن اغا مجاہد چی شہید شو تا دا شہید دا کور خبر واغستا تا دا شہید دا خزی خبر واغستا تا دا شہید دا مور خبر واغستا تا دا شہید دا زویو دا لور خبر واغستا سبا کدا شہیدان دا قیامت پر استا گریوان تا اللہ سوا چاہی چیزا خود اسلام دا پارا قربان شو تا زمان دا کور خبر آغستا تا زمان دا کور خبر آغستا اسلام بانے قربان بارحال حافظ سے دا یو نقطہ ہو رہے اسے نچے زت اللہ شبل راش رپا سر کدر سوچو نمک اور ٹائم ختم ایکسٹرا ٹائم کی لگے ایکسٹرا کی ذرا منڈ کرامنڈ ستا سنم دی نمو محمد شاہ دتا بنن نپس سوائے ستا پلوان رشداران ستا ددم پلار وفات اللہ دی دی اجر ثواب پلار تا قبر تو رسی والدی تے خراج تحسین پیش کم بہرحال اسے نچے دتا بسوائے سب آئے بلند آواز سے چلو بل رش بچے شاہ بزر راپا سر پتاس دوارے یوزے راشی سب بیا بیا رازے راپا شاہ بزر رازے زد پنجاب پریکٹیکل کون سکوما سنو ناظری والا سودی ستا سنو دی اظہار اللہ دتا بسوائے زر چمخ کی سبوائے محمد ہارون دتا بسوائے حافظ محمد ہارون حافظ اظہار اللہ اور یو کسونے سے نقطہ دادا اسنا چتے زدہ حافظ سے پلاریم بوزی بمی زی تریما بوزی بمی زی چاچایم بوزی بمی زی مامایم بوزی بمی زخوی موریم کار وشو بوزی بمی زی تروریم زی چاچیم زی مامیم زی نیایم بوزی بمی کدا سیرانا بوت لی ولی گپ تے چھو مسئلہ خواہ رکنا حافظ سیبا دخپل خاندان نا لس آغا کسان زان سر جنت تبوزی لکم لسو کسان نا دی پا دنیا کی خوشحالی دا پا کے شرط مولی سے چھ حافظ سے پا پیملے خاندان کے چانا خوشحالا آغا ببوزی دانا چھ دلتے والا زر گازارا کڑی دلتے حافظ سے بلا زر پر سویلی چھ حافظ سرکوزیا راورکشا دلتا دے حافظ سے اپنے سبک کتلی ہاں کدا حافظ سے دا چھ سوک خپا کی زان سرے پدرستخان روٹے دا پریدی چھ پینزل لسپیڑی دوی خبری کوا مانا لوے لگ پکارو دی انڈر پریشر کرا دی یاری کما تا چھ سوک خپا کی مرگرتیا و سرکے
دوستی یارانه مرګرتیا تعلق سره کې نه تا چې څوک خپه کی ها ستاسو شبي جمعې که شبي اتواري مرکز کم ځای دی ټانک کې مرکز شته ستاسو شبي جمعې که شبي اتواري تا چې څوک خپه کی پنځل سپېړې دی وي ځان سره شبي جمعې مرکز ته بوزي نه پوښتنه आवाज وایا نه زور وایا نه دی وای زه چې چا خپه کړم مرکز ته نه بوزم ما وی چې مرکز ته نه بوزي جنت ته به دې سب بوزي چورلټ انکار وی کوي نه دی وای زلال دی وای چې زه چا خپه کړم مرکز ته نتیجه دار وته رزلټ دار وته ها حافظان به خوشاله ساته به حافظان سره مینه به کوي پرې د مړ ته عمران خان سره مینه کې خیرن سره توجه حافظان سره مینه به کوي او دا حافظان چې تیار شو ناظری والا چې تیار شو دی مولانا خیال محمد صاحب د سره صوبایي قومي تعاون شته د پلازا مارکیټ سنگل شا ډبل شان در پلې شته کاروبار شته مملکت تا قوم تا عوام تا کلی تا علاقی تا اور شیخ اتارتا ہے حافظان ورکل ناظری والے ورکل اور وہ دن قریب ہے چھتا دا پا مدرسہ کی بختم بخاری علیمان با تیاری کی انشاءاللہ بغیر دا حکومت تعاون لفظ روپے خوئی در کری نوی قائد صاحبی چھ مائی خلین مائی دائی زکویلی چھ لگی دی د مولا کار په لفظ سره نه کیږي قائد صاحب چې وای نخله ویلو که نه ویلو هغه تم پته چې د مولا په لګه گزاره نه کیږي او دا لګي دي سنو مدرسې په خیراتونو چلیږي پس زه خیراتی مولا یم زه په خیرات مولا شوم ما سار ناشته کې انډا اور پراټه نه خوړلې زه په ټوکړو مولا شوم زه په هر کوم په ټوکړو زه وظیفه والا مولا یم زه په ټوکړو مولا شوم माँ नाश्ता के अंडा पराठा न खोले लेकिन सुनो पठानो सुनो खैबर पुख्तनख्वा वालों सुनो और सुनो ज़पा टुकड़ो मुला शर्म ज़पा वज़ीफ़ो मुला शर्म मदरसे पर टुकड़ो पर वज़ीफ़ो चलेगी खुवाउरा आगा वज़ीफ़ो वाला औ आगा खैरा तुनु वाला मुल्ला उमर पैदा को अमरीके पलर जान कला नारे तकबीर मुजाहिदीन अफगानिस्तान हजरत मौलाना मुफ्ती सरदार अली हकानी से आउटसाइड बस हमारा मदरसों उगुरी और द स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी आउटसाइड उगुरा तवज्जो शता कमा यवा फिर सुनो पाकिस्तान की जून कलर रवान दी हर साल पाकिस्तान के जून के बजट बजट के स्कूलों में बरखश्ता द एजुकेशन बरखश्ता बजट के द हेल्थ अस्पतालों में बरखश्ता तरक्की याफ्ता रोडों सड़कों बरखश्ता थाना तपोस्कम पाकिस्तान के जो बजट कीगी द मदरसों बरख पाकिस्तान शता जमादा ख्याल मोहम्मद से द मदरसे पर बजट के बरखा निश्ता बजट के बरखम निश्ता द हुकूमत ताउनुम निश्ता इमदादुम निश्ता लेकिन आउटसाइड उगोरा मातबा खफल द कॉलेज रिकॉर्ड खे मातबा द यूनिवर्सिटी रिकॉर्ड खे जबरदस्त द मदरसो रिकॉर्ड खे देकाल विफाकुल मदारिस उम्मती मुस्लिमता 75,000 न ज्यादा द कुरान हाफिज जानवर करी सुभान अल्लाह आउटसाइड जमादा मदरसे दादी जुमातुन के इमामान शता दा मदरसा दा इमामान कॉलेज वर्क चा वर्क मदरसो के ने कनी गाजर को हम चा वर्क रोजा के दा तराऊ दा पर दा कुरान हाफिजान वकनु
دا زما آؤٹ سائڈ دی امامان شتا حافظان شتا دا قرآن درس دا پارا شیخ القرآن شتا دا حدیث درس دا پارا شیخ الحدیث دیر بابا جی شتا مخبور اللہ بابا جی شتا شیخ انور شتا ہاں شیخ انور شتا شیخ نور محمد صاحب شتا زینت المحدثین استاد العلماء شیخ المش شیخ محمد ادریس صاحب موجود دے باطن اصلاح دا پارا پیران شتا کنشتا زما د دیوبند پیران شته که نشته د سنت مطابق چې ژوند راشي مونږ ته سنت طریقې وښیي رسمونه ختم شي تبلیغیانو اعلی کلمت الله اور د اسلام د سر بلندۍ او د اسلام دفاع دپاره مجاهدینو دا زما د مدرسې آؤٹ سایډ دی چې ریزلټ شته ریزلټ شته که نشته حافظانو پاسې ودرېږي پاسې په دې کورسۍ کې بره ودرېږي بدر ورگا سزبرگانو تا نخ کاری ہوئی چی شایدی کرسی تا برا رو خیجے کرسی تا رو خیجے ادرگے کرسی تا زدی نخ کاران خوچا تاسا وخ کاری ادرگے وایا دادا دی مدرسی ریزلٹ دے کن دی بس لاندی کچھ ہے سکم دا نظر آنے کی دا پا دی ڈز ندی باران اس ماتا وایا دا خو زمون ریزلٹ دی خو پاکستان کے بجر کے دی یونیورسٹیو برخشتا زپا دعوی سرم پا پاکستان کے ڈاکٹران نشتا وایا ڈاکٹرانو گپ پانے لگو وایا ڈاکٹرانو ڈاکٹرانو ما پا مفتی پزر غپور سے پکلی کی بونیر کے بیان کو MBBS ڈاکٹر خواہ کے ناس مائی وایا ڈاکٹران نشتا اگر MBBS ڈاکٹر ہوئی ڈاکٹران نشتا میں تو ملا زور دی ولید کنا وایا ڈاکٹرانو دلیل داری ستاد ملک صدر مملکت او وزیر اعظم چی بیمار شی علاج لندن تا ذکر نزی وایا ذکر نزی مڑا که دلتا سو ڈاکٹران ناسی زدینہ تا پوس کم ستاد وزیر اعظم پتا اعتماد شتا ڈاکٹر سیب دلتا شتا کنشتا ڈاکٹران خوشتا کنا پا دی بانی دا وزیر اعظم اعتماد شتا نا پتا ستاد وزیر اعظم اعتماد نشتا نا جواب داشت جی ڈاکٹرانو اور انجینیران نشتا انجینیرانو دلیل دادو چی انڈس ہائی وے لا جوڑا نا چی سوک رازی دا کراچینو کده پیخور زڑی روزی اور ستا دا کوہا ٹنل چی جوڑی دا ستا دا سوات اور دا باجوڑ دا ممن ایجنسی ٹنل چی جوڑی دا موٹر وے چی جوڑی دا انجینیران دا چینو دا جاپان ناراز دادا مدرسے ریکارڈ دے اور مدرسے پا خیرات چلے گی پس باندی اور اصل مدرسہ دا اصل زد دا جماعتونو خبری نکم دا تنظیمونو خبری نکم دا پاٹو خبری نکم زد اجتماعیت خبرکم زد جامعیت خبرکم زد جمعیت خبرکم چتائی کم مانا واغا سٹوری چتائی کم مانا واغا سٹوری زد پاٹو ماٹو خبری نکم دا دین دا دی شعبو موبو خبری نکم دا تنظیمونو خبری نکم زد جامعیت خبرکم دا اجتماعیت خبرکم دا جمعیت خبرکم سنو ما تیو کسوی مولا عمر انقلاب راوست ماوتی نجی مسئلہ پورا ہو رہا ما مولا عمر امت مسلمت مدرسی ورکڑی بیوائی انقلاب مدرسی سر راغلی انقلابو عمر چرتا مولا شوی بولو ما تیو کسوی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ انقلاب راوست ماوی نجی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دی امت مسلمتا